تاسو طالب المانی په دې وجه تاسو سره بد جبی او د پوهه او د علم په اړه خبرې زیاتې کوم په ټول دنیا نظر واچره څومره تر کې هفته قومونه چې په دنیا کې دي په دې وخت هر یو قوم په خپله ژبه کې زده کړه کوي هر یو قوم په دنیا کې داسې تر کې هفته قوم نشته چې هغه په پردۍ ژبه کې زده کړه کوي وګه ترفی کړی وي که تاسو په دنیا نظر واچوئ که نه دا څومره سوپر پاور ملکونه چې تاسو په دې وخت کې ګورئ چین جاپان جرمني فرانس اټلي ډنمارک سویډن چاینا روس اسرائیل ایران زه ورپسې داسې څومره ترقي یافته ملکونه چې دي هر یو ملک هر یو قوم په خپله ژبه کې زده کړه کوي او د وخت اهمې ژبې د ژبې په توګه باندې خامخا زده کوي بلې ژبې سره تعصب نه ساتي د دنیا په منډه کې د نورو قومونو نه رستو پاتې کېدو نه د بچ کېدو دپاره د وخت اهمې ژبې خامخا زده کوي مونږ ډاکټر خان ته په دغه سیز باندې کار کوو تاسو میراج صاحب لږ غوندې پېژنګلو وکړه چې مونږ د وټ سیاست نه کوو د کومې سیاسي پارټۍ ملګرتیا نه کوو د چا مخالفت نه کوو دا نه وایي چې دله وټ ورکړي او دله وټ مه ورکړي خلکو ته وایي دغه مو خپل کار دی چا ته مو چې خوښه یې ورکړې کومه پارټۍ ده چې زه هغې ته راشئ کوم مشر پسې چې ودرېږي هغې خوړېږي خو هغه بنیادي خبرې کوم چې الله تعالی زمونږ د ګټې دپاره رالېږلي دي کوم چې د ترقۍ راز دی پکار دا دی چې په دې خبرو کې په خپلو کې متفق یو او که زمونږ پارټي زمونږ مشر د دې خلاف خبره کوي او د دې خلاف ګام پورته کوي پکار دا دی چې مونږ ورته ووایو چې وروره داسې دې نه منم ملګرتیا دې کوم پارټي دې منم مشري دې منم ووټ در کوم خو دا کومه خبره چې تا زمانه د ګټې واخېسته دیس اس کې زه ستا ملګرتیا نه کوم بلکې په دې سیز باندې زه مکمل طور ستا مخالفت کوم تاسو دا خپل کتابونه اوچت کړئ نو موږ خپله د دې دور نه تېر شوي یو په طالب علمانو باندې دا یو بوج دی په پردۍ ژبه کې زده کړه نه ده دا بالکل بوج دی او تاسو د دې وضاحت ضرورت نشته چې پخپله پوهېږئ چې د انګرېزۍ یو پیراګراف تاسو څلور ځلې ویلي والله که مې ستاسو دماغ ته او که دا خپل کیس موږ بین الاقوامي عدالت ته یوړو یا هم د دنیا د خلکو مخې ته کېږو چې په پاکستان کې موږ سره داسې یو کار روان دی چې زموږ ماشومان یې مجبور کړي دي چې په پردۍ ژبه کې زده کړه وکړي والله بالله چې ټول خلک وایي چې دا خو د تاریخ بدترین ظلم دی چې ته ماشوم ته چې ته به ډاکټر جوړېږي خو خپله ژبه کې به زده کړه نه کوي په پردۍ ژبه کې به ډاکټر جوړېږي ته به انجینیر جوړېږي خو په خپله ژبه کې به زده کړه نه کوي په پردۍ ژبه کې به زده کړه کوي دا خبرې تاسو ته دې لپاره کوم چې دلته یو تاثر خور شوی دی چې چا له انګریزي ویلي دا ډېر قابل دی انګریزي یو فن دی موږ یې مخالفت نه کوو موږ یې اهمیت هم منو په خپل دی خو انګریزي علم نه دی انګریزي د رابطې یو ذریعه ده او که دا زموږ ماشومانو ته د ژبې په طور وښودلی شي نو دا به ډېره د ګټې خبرې په ځای د دې چې د یو انګریزۍ زده کولو دپاره ورته مونږ د علم ټول کتابونه په انګریزۍ کې دا خوار نه علم یې زده کړي نه انګریزۍ ژبه یې زده کړي شپاړس شپاړس کاله مونږ په سکول کې انګریزي وویل او که څوک راته وایي چې دلته لږ یو پنځه منټه په انګریزۍ کې خبرې وکړه بیا نه شو کولی تر دې پورې چې زموږ په ذهن کې سوال موجود وي چې مونږ د استاد د په انګریزۍ کې سوال وکړو د یې نه مونږ سوال نه کوو چې مونږ سره هغه ټکې نه مونږ یې کولی نه شو اون دغه سوال ستا په پښتو کې تکي نو ته ولاته هر هر نه هر ته مې دي شو د استاد نه سوال کولی شي اون دغه سوال جواب کتا ته استاد په پښتو کې درکې په خپل ژبه کې درکې دا به بهترین جواب درکې چې ستا غ ټول د پوهې چې څومره دې نه وتا ته منتقل شي افسوس افسوس چې زموږ سیاسي لیډران زموږ نظام زموږ د دې نظام چلوونکي هغه تر اوسه پورې په دې خبره باندې غور نه دی کړی چې اخر دا موږ کوم څه لګیا تاسو ته اخره کې بیا دې خبرې لازم چې دا کومې خبرې مقصدي تاسو په دې کې واورئ تاسو پوه شئ په دې باندې چې زموږ د خبرې مقصد څه دی د پښتو او پښتونولۍ چې کوم زموږ بنیاد دی دغه بنیاد ژوندی ساتل په دې ودرېدل او د دې نه پس بیا د ترقۍ لپاره په خپله ژبه کې زده کړه کوو که یو قوم غواړي تاسو ته یو مثال درکوم د جاپان مثال زموږ په وړاندې دی چې هغې باندې ټمبم پرېوتې وو نو کله چې بیا د هغې دوباره بحالي کېده او قوم جوړېدو نو امریکې جاپان ته لس شرطونه ایښي وو چې دا د شرطونه به ته زما منې نو تا زه ترقي در کوم او تا واپس بحالۍ ته زه غاړه ږدم او جاپان به سره نه شرطونه ومنل ټیک دی په دې کې دې منم خو یو شرط په ویزه ستا نه منم او هغه دا چې زما قوم ته به زده کړه زما په ژبه کې ورکړي زده کړه د پوهې ذریعه ده تما چې تاسو ته کومې خبرې وکړي
دا خبرې ټول عمر تاسو اورېدلې خو تاسو توجه چا دې ته نه ورولې تاسو په دې خبره چې دومره غور نه وکړې نن ما تاسو ته په پښتو کې وویلې په اسانو ټکو کې مې درته وویلې ستاسو مرکز مې دغه ټاپک جوړ کړو نو ما یقین دی چې تاسو ټول زما په مقصد او زما په خبره باندې ښه په اسانه پوه شوي زه خپلې خبرې ختموم او تاسو ته مقدر کوم که د چا په زړه کې سوال پوښتنه وي بے شک تاسو کې چې تاسو ته د هغې جواب درکړم او خپلې خبرې یو وضاحت یو اخیری ټکی تاسو ته په دې ویم چې مونږ د هېڅ یو پارټۍ سره تعلق نه ساتو د هېڅ یو پارټۍ مخالفت نه کوو خو چې غلطه فیصله وي او هغه هم د بنیادي خبرو نو په هغې کې مونږ چې هر پارټۍ د طرفه دا فیصله لري د هغې مونږ مخالفت کوو او مونږ وایو چې د دنیا هر ژبه زده کول پکار دي خو د ژبې په تور خو کومو ملکونو چې ترقي کړې ده هغې د پردو ژبو په ذریعه نه ده کړې هغې د ساینس او ټکنالوژۍ په علمونو په ذریعه کړې ده او د ساینس او ټکنالوژۍ علمونو دپاره لازم ده چې د ساینس او ټکنالوژۍ علمونه مونږ په خپله ژبه کې واخلو چین جاپان جرمنی تاسو ما ټول ملکونو نومونه واخیستل دغه زموږ په وړاندې د دې بهترین مثالونه دي نو که مونږ ته څوک دا وایي چې که ته ټکنالوژي اصل غواړې انګرېزی کې اصل هغه د دې نه غټ جاهل بل نشته د دې مثال زموږ په وړاندې دا ټول ملکونه دي چې هغې په انګرېزی کې تعلیم نه دي کړی بیا هم په ټکنالوژي کې دومره مخکې تللي چې نن ورته ټوله دنیا حیرانه چې ژوند تحت کې څنګه کړی ده ډېره مننه چې زما خبرې مو دومره په توجه سره واورېدي او که تاسو څوک تپوس پوښتنه کول غواړئ زه ولاړ یم تاسو تپوسه کې ځینې ته جواب درکړم